ولسمشر غنی پټ ملاتړ افشا شو د طالبانو په وړاندې مهم خند لري کړ دا چې کوم خند دی امدا ټول معلومات را سره په همدې ویډیو کې وګورئ خو ویډیو را سره تر پایه وګورئ السلام علیکم داریانا پلس قدرمنو لیدونکو ستړي مسې وخت مو په خیر که څه هم چې په نظامي ډول نور طالبان په ټول افغانستان کې په کامل ډول حاکم دي او په دې برخه کې نور هیڅ ډول ستونزه نه لري خو ځینې مسلې شته چې په قانوني او مشروعي لحاظ باندې اوس هم دوی ته سخت ستونزې جوړوي له همدې کبله ځینو برخو کې اوس د افغانستان پخواني ولسمشر اشرف غني د مرستې لاس اوږد کړی دی ولسمشر غني اوس یو داسې کار کړی چې د نوي حکومت له مخې یو مهم خنډ ګوښه کړی دی ویل کېږي چې د افغانستان د پخواني ولسمشر غني مرستیال له هېواد څخه بهر په دې لټه کې دی چې په قانوني ډول ځان د غني ځای ناستی او ځان تبعید شوی ولسمشر اعلان کړي او د قانون له مخې د طالبانو مشروعیت وننګوي خو ښاغلي غني ویلي دی چې دی تښتېدلی نه دی بلکې د واک د انتقال بشپړ صلاحیت یې حامد کرزي عبدالله عبدالله ته ورکړی و او هغوی دا کار وکړ چې نور د واک د انتقال په وړاندې مشروع کومه ستونزه شتون نه لري د ویډیو له کتلو مو ډېره زیاته مننه که مو ویډیو خوښ شوې حتمن یې درسره لایک او شیر کړئ لا شایسته او په زړه پورې مطالب لپاره زموږ چینل حتما سبسکرایب کړئ تر بیا او بلې ویډیو د لا پامن